بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خو وکتونکو زم سید ناصر علی شاه شاکام یوټیوب چینل لا نن ویډیو کې مونږه د ساوند انسټالیشن طریقه وایو چې په وینډو 7 کې ساوند کارت یا نور داسې ډیوایسز چې هغه وینډو سره خپل انسټال نشي هغه تاسو څنګه انسټالوي. نو راځئ چې دا طریقه وګورو انسټالیشن د دې څنګه کیږي. ویډیو کتو نو مخکې که زموږ چینل مونږ سبسکرایب کړئ دا سبسکرایب کړئ او دا بیل آیکن هم پریس کړئ چې زموږ نوې ویډیو اپډیټ تاسو ته ملاویږي. او دا ویډیو مو خوښه شي نو لایک یې کړئ او شیر یې کړئ. تاسو چې اکثر وینډو 7 8 یا 10 انسټال کړئ نو هغې سره اکثر ساوند کارت وی جی کارت یا نور داسې ډیوایسز انسټال شي، خو بعضې سیسټم یې داسې وي چې د هغې د انسټالیشن سافټویر په وینډوز کې نه موجود، نو هغه تاسو په بیل طریقه باندې کنټرول پینل نه یا ډیوایس مینیجر نه انسټالوئ. د ساوند کارت یا د هر یو ډیوایس د انسټالیشن طریقه دا وي چې تاسو به د هغې نمبر ګورئ. اکثر په سیسټم یونټ کې د هغې مین آی سی د پاسه د هر یو ډیوایس یو خپل نمبر لیکلی وي، تاسو هغه د آی سی نه هم کتی شئ. لیکن ټولو کې یو اسانه طریقه ده چې تاسو د سیسټم ماډل معلوم کړئ چې تاسو سره کوم سیسټم دی. سیسټم ماډل معلومولو طریقه دا ده چې په سٹارټ بټن باندې کلیک کړئ او بیا به دلته په سرچ کې ولیکئ DXDIAG بیا انټر کړئ. چې انټر پریس کړئ نو بیا دا ډایلاګ باکس راشي. په دې ډایلاګ باکس کې ولته وګورئ سیسټم ماډل. دا سیسټم ماډل لیکلی دی، دا به ځان سره نوٹ کړئ او بیا به ګوګل کولاو کړئ. ګوګل کولاوېدو نه پس به دلته په سرچ کې هماغه ماډل ولیکئ او بیا به ورسره ولیکئ ډرایورز. اوس کومه وینډو ده؟ وینډو 7 ده. نو وینډو 7 او کم بیټ ته 64 بیټ ته یا 32 بیټ، نو دا مخامخ تاسو څخه ښیم او دې کې بس مونږه 32 بیټ دپاره سلیکټ کوو، کلیک وکړو. اوس تاسو ګورئ ړومبی سایټ به د دې ډیل کمپنی وي. اکثر چې کوم تاسو کوم ډیوایس انسټالوئ نو کوشش کوئ چې ړومبي سایټونو کې دا ګورئ، ولې دا د هغې کمپنۍ سایټونه دا اوس د ډیل ویب سایټ دی او په دې لپاره یا ډرایورز لیکلي یا به ورته لیکلي سپورټ. نو اوس دې کې ډرایور اینډ ډاونلوډ لیکلي، په دې به مونږ کلیک کړو. اوس په دې کې د ډرایور معلومولو نورې همې طریقې دي. تاسو د ټیګ نمبر هم ورکولی شئ. ټیګ دا د لیپټاپ یا د سیسټم لاندې لګېدلی یو سټیکر او په هغې سټیکر باندې دا ټیګ نمبر وي. تاسو هغه ټیګ نمبر چې ورکوئ هم تاسو ته کمپیوټر ګوګل به هماغه سپیسیفیک ډیوایس ډرایور راواړئ. اوس د مونږ ته کم ډرایور راوستی چې کم ماډل مونږ ورکړو په دې کې دی تپوس کوي چې کیورډ یعنې لکه تاسو ورته سلیکل غواړئ د ډرایور نوم او اپریټنګ سیسټم کومه وینډو ده. نو مونږ وینډو 7 32 بیس سلیکټ کوو او تپوس کوي چې کم ډرایور تاسو ته پکار دی. دوست مونږ ته ټولې ډرایور راکړي. که مونږ ته سپیسیفیک ډرایور پکاري لکه د آډیو ډرایور، په آډیو به کلیک کوو او د دې فایل کم فارمیټ کې پکار دی نو دا فارمیټ به دلته نه سلیکټ کوو. نو کم فارمیټ مو سلیکټ کو، زپ فایل مو سلیکټ کو یا دغسې نور ټایپ فایل ورکوئ نو هماغه ټایپ فایل کې به موږ ته دا مخامخ وښیي، بیا دلته نه موږ ډاونلوډ کولی شو. اوس موږ ته مخامخ راوستو چې تاسو که دا اډیو ډرایور انسټالوئ نو د دې فایل دلته پروت دی، په دې ډاونلوډ به کلیک کړو. دا ډرایور ډاونلوډ کیږي. د ډاونلوډ نه پس په دې فایل باندې ډایرکټ کلیک کوئ او د انسټالیشن به د دې سټارټ شي. دا مخامخ ډایلاګ باکس رالو، په دې انسټال بټن به کلیک کړو. دا اوس لګیا دی ډرایور انسټالیږي. اوس کمپیوټر دا میسج راوستو چې تاسو کمپیوټر ریسټارټ کول غواړئ یا نه ریسټارټ کوئ. نو د هر ډیوایس نه پس پکار دی چې کمپیوټر مونږ ریسټارټ کړو چې دا پکې پراپرلی صحیح طریقې سره انسټال شي. اوس زه ریسټارټول نه غواړم نو فینش به ورکړم. اوس دا مونږ معلومو چې په زموږ کمپیوټر کې کم ډیوایس انسټال دی یا کم نه دی انسټال. نو د دې پته دلته نه لګي چې یا خو د هغې ډیوایس باندې کراس راغلی وي، لکه که نیټورک ډیوایس وي یا ساوند ډیوایس وي پای کراس لګېدلی، یا موږ دلته نه معلومولی شو په کمپیوټر آیکن به رایټ بټن کلیک کړو او بیا به لاړ شو پراپرټیز ته. دې کې به لاړ شو ډیوایس مینیجر ته. ډیوایس مینیجر کې به وګورو چې په کوم ډیوایس باندې سوالیه نشان وي یا دغه ساین آف ایکسکلیمیشن وي. نو که سوالیه نشان یې هغې مطلب دا چې هغه ډیوایس نه دی انسټال، او چې دا ساین آف ایکسکلیمیشن پرې راشي نو د دې مطلب دا چې دا ډرایور موږ سره اپډیټ نه دی. نو دلته نه هم موږ ډرایور انسټالولی شو. نو که په هر ډیوایس باندې رایټ بټن کلیک کړو او سکین فار هارډویر چینجز ورکړو نو دی به چیک کړي چې دا ډیوایس انسټال دی که نه دی انسټال. اوس دلته موږ ته ښایي چې دا ډیوایس که نه وي دا انسټالیږي. او که یو ډیوایس د سره نه وي انسټال شوی نو هغې انسټالیشن دپاره به مونږ په دې سکین ورکړو، د موږ سره د ډرایور
میسج راوړي چې ډرایور نه انسټال، نو بیا دا د نیټ نه هم اتوماتیک انسټال دی شي. او یا ورته موږ دلته نه د ډرایور دپاره سپیسیفیک فولډر خاص فولډر چې کوم ځای ډرایور پروت وي هغه هم ورته ښیلی شو. اوس دلته نه موږ داسې هم کولی شو، اوس که دلته یو ډیوایس انسټال وي او موږ هغه بندول غواړو چې هغه د کار نه کوي نو بندول هم شو. لکه څنګه موږ سره دی کې ویب کیم دی او که دا بندول غواړو په دې به رایټ بټن کلیک کړو او بیا به دلته کې دا اوس الریډي بند دی. دا ولې تاسو دا تور غش نشان ګوري دا چې په کوم ډیوایس راغلی وي هغه مطلب چې دا ډیسیبل دی. دا انیبل کول لپاره په دې رایټ بټن کلیک کړو بیا به انیبل ورکو. او که بیا یو ډیوایس پکې ډیسیبل کول غواړو نو دلته به ډیسیبل ورکو. ډیسیبل مطلب چې هغه ډیوایس که موږ سره په کمپیوټر کې انسټال هم وي نو هغه به پراپرلی کار نه کوي، پراپرلی فنکشن به نه کوي. موږ یو ډیوایس که انسټال کړی وي یا په وینډو کې خپله انسټال شوی وي او هغه ډیوایس دوباره بیا انسټال کړو نو که هغه ډرایور موږ سره په دویم ځل باندې خراب وي او غړومې انسټال شوی ډرایور صحیح وي نو د دویم انسټال شوي ډرایور سره اکثر وینډو هم خراب شي او وینډو سټارټینګ کې مسله کوي. نو د هغې بیا خاص طریقه دا ده چې بیا به ریسټارټ کوي. چې کله کمپیوټر آن کیږي نو تاسو به F8 بټن ورکوي او کمپیوټر به سیف موډ ته راولي. چې کله سیف موډ ته راولي او کمپیوټر سټارټ کوي نو تاسو به اوس ګورئ چې تاسو کوم ډیوایس انسټال کړی چې هغې په وجه باندې وینډو خرابه شوه. کوم ډیوایس چې تاسو انسټال کړی هغه ډیوایس باندې به لکه اوس موږ دی کا فرض کوو چې موږ سره ساوند ډرایور دی، د ساوند ډرایور انسټالولو په وجه باندې زموږ وینډو خرابه شوي نو موږ به لاړ شو هغه ډیوایس ته، په دې بیا رایټ بټن کلیک کړو او نو دې نه پس به لاړ شو پراپرټیز ته. پراپرټیز کې به لاړ شو ډرایور ته. او اوس خو که چېرته دا ډیوایس 2 ځل انسټال شوی او په دویم ځل باندې په دې کې پرابلم راغلی نو دویم ځل انسټالیشن ختمولو لپاره موږ په دې رول بیک ډرایور باندې کلیک کړو نو دویم ځل چې کوم ډیوایس انسټال شوی هغه انسټالیشن به ختم شي. اوکې به ورکړو، کمپیوټر به شټ ډاون کړو او بیا به نارمل سټارټ کړو. نو نارمل سټارټ کېدو سره به هغه ډیوایس ډرایور کوم ړومبی اصل ډرایور یې هم په ځای پاتې شي او زموږ وینډو به د خرابېدو نه هم بچ شي. نو په نننۍ ویډیو کې دومره کمانډونه کافي دي او انشاءالله بل ویډیو کې بیا ملاقات کوو. نو اوس دپاره اجازت غواړم. د الله په امان.